السلام علیکم جی. نن به تاسو ته د مدربورډ فټ کولو طریقه ښایو چې دا کیسنګ کې څنګه راځي او څنګه به فټ کوو او لګو به څنګه. اکثر موږ ته مدربورډ کیسنګ پاور سپلی یا بل شي خراب شي نو هغې د لګولو طریقه بیا موږ له نه راځي. نو هغې لپاره موږ نن مدربورډ، پاور سپلی، ډي وي ډي روم، ریم چې دا به کیسنګ کې څنګه لګو. اکثر کله ناکله کیسنګ خراب شي یا مات شي نو هغې لپاره بل کیسنګ وړلو ضرورت وي. نو هغې لپاره بیا موږ دې کې نوی کیسنګ لګو. راځئ چې دا کیسنګ لګي څنګه، دا بورډ کې لګي څنګه، دا طریقه به ورته څه ښایو. دا پاور سپلی ده، دې کې 220 وولټ موږ په پاکستان کې ورکوو. په بهر ملک کې اکثر خلک 110 استعمالوي. کوشش کوئ چې دا تاسو 220 کې ساتئ. که دا تاسو 110 ته راواړوله دا پاور سپلی به بیا ډس کوي. دا مدربورډ دی، دا دی پینل دی. که تاسو د خیال وکړئ په دې مدربورډ کې دا پینل بدل دی، نو د هر یو بورډ خپل پینل وي، هغې لپاره به خپل پینل تاسو لګوئ. ځکه دا دې لپاره دا ټیک راځي، هغې کې تپوس وګورئ نو هغه بدل راځي. دا پینل اوس دلته مونږ ورلګو، دې ځای کې بیا ورسیټ کړو. دا بورډ اوس موږ دلته ولګو. کوشش به کوئ چې دلته تاسو نه میخ یا تار مار یا بل شي داسې پاتې نه شي. که دا پاتې شو نو دا به تاسو ته بورډ دلته شارټ سرکټ راشي او تاسو بورډ به خراب شي. نو ښکته ځای صفا راوستل پکار دي او دې هر یو خپل ځای ته دا فټ راوړی دی. دې که به تاسو میخونه ټیټ کړئ دا بورډ به ښه ټیټ ولګي. دا پیچ موږ تاو، دا پیچ تاسو ټیټ کوئ نو کوشش به کوئ چې دا ټچ پین دنه ونه خوږي. ځکه که په ایزامپل دا دنه وښویدو او یو رزسټنس یا ټرانزسټر یا بل شي دنه خراب شو نو دا بورډ د لاړو خراب شو. نو دې څیزونو ته به ډېر زیات احتیاط او خیال به کوئ. دې نه پس موږ دا سویچنګ لګو، دا کنیکټر به څنګه لګو. دې نه پس به دا موږ سویچنګ لګو. سویچنګ دې کې مختلف قسم دي، څه مخکې یو اس بي دپاره، ساوند دپاره او د پاور آن اپ دپاره او لیټینګ دپاره. اوس دا چې کوم دی په دې کې یو اړخ دارې بند دی، نو دا به دلته مونږ سویچ کې ورکړو. خو کله دا مونږ ورکړو مطلب دا چې دې پاور آن اپ ریسټارټ او هارډیسک لایټ هر څه دې کې راغلي. دا زړ چې کوم دی دا د یو اس بي لپاره دی. دا مخکې چې کوم یو اس بي لګي یا مخکې کوم ساوند لګي هغې لپاره دا شی دلته لګي. دا اوس مونږ دې کې ورکو. هر سره پر خپل خپل ځای نه دي، غلط نه ورځي. بل دې کې د پاور سپلی 20 پن ده، دلته 24 پن پاور سپلی ده. دې کې 20 پن پاور سپلی کار کوي او 24 پن پاور سپلی کار کوي. دا موږ داسې الټا نشو لګولی، نه الټا ورځي. د دې کنیکټر دې لاسته دی، دې خوا د دې چې دی هوک دی، دا هوک مخکې څلور به موږ پرېږدو، دا به موږ ورکو پکې. دغه شان دی رالو، دا 12 وولټ دی. دا پروسیسر سیکشن ته دلته دې پاور ورکوي چې دا نه لګېدلې هم به ستاسو کمپیوټر بیا کار نه کوي. دې وخت دا ټول سویچنګ موږ برابر کړي. ریم دی، ریم مختلف قسم کې، څه DDR1 وي، څه 2 وي، څه 3 وي. دا ډېر وخت کې DDR2 راکاږي. دا موږ هم الټا نشو لګولی ځکه چې دې دلته مین هوک دی، دلته هم هوک دی. دا به موږ ته وکړو. کوشش به کوئ اول تور کې لګوئ، دې تور کې، دې تور کې، هغې نه پس بیا دې بلیو کې لګوئ. که په ایزامپل تاسو په دې کې ولګوئ نو بیا به تاسو ته مدربورډ بار بار میسیجونه درکړي ته چې F1 به درکړي ته. F1 میسیج د کولو لپاره کوشش وکړئ چې تاسو ریسټارټ کړئ. دا مه ولګوئ. دا پین دی، که په ایزامپل دا ستاسو نه ایر شي نه نو بیا به تاسو ته مدربورډ بار بار میسیجونه درکوي، یا به ګرمېږي یا به راوبندېږي. نو کوشش به کوئ چې د پروسیسر پین کنیکټر لګېدلي او دا چیسس پین خامخا لګېدلي. دا ساټا کیبل دا سیډي روم هارډ ډیسک. دې وخت په دې سی بي باندې شپږ هارډ ډیسک لګي. خو تاسو هارډ ډیسک هم بیا لګول غواړئ نو دې کې به لیکلي ساټا 0. دا ساټا دی، دې ته مې ساټا کیبل ورلګو. دا پاور نه کنورټ شوی دی ساټا کې. دا مې ورته ورلګوله.
دا اوس موږ هارډ ډیسک ولګو دې کې ساټ آپشن نشته خو آی ډي آپشن ورشته دې کې دا ما ولګوم ستاسو سی پی یو دې وخت کمپلیټ شو دا د پاور او کوم اوس په چیک کوم چې یاره دا کار کوي یا نه کوي یا سویچنګ څه مسله شته یا نشته ویډیو مې ولګوله دا کیبورډ مې ولګول موس مې ولګول دلته بټن ولا چا بټن دې دې کې چې کوم ځای کې پاور آن د بټن آن کوم لیټینګ آن شو پین بند پین کولو شو داریم پاسپی آن شو دلته چې منتا ډسپلی راغله بالکل ډسپلی A1 راغله مکمل ټیک ټاک زمونږ سی پی یو دې وخت تیاره شوه روانه شوه دې نه پس به تاسو بیا وینډو انسټالیشن وکړئ وینډو انسټالیشن ما په نورو ویډیوګانو کې ورکړی دی او به تاسو هغې نه زده کړئ او زما چینل ضرور لایک او سبسکرایب کړئ تھینک یو ډېر ډېر مهرباني دا ویډیو کتلو لپاره